بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمند گوتونکو تاسو ګورئ پروگرام خیر خبر از تاجر عالم یوسف زیما قدرمند گوتونکو دا وخت موجود هم په سرخار کراچۍ کې په کراچۍ کې دا وخت کې زما سره موجود دی د سواد سره تعلق لرونکي د تحصیلی بریکوټ نه انجینیر شرافت علی خان صاحب څوک چې سیاسي سماجی شخصیت دی دا وخت کراچۍ ته راغلی دی دوی څخه پوښتنې کوي السلام علیکم وعلیکم السلام انجینیر صاحب د ټولو نه خو کراچۍ ته په راتګ تاسو ته هرکلی وایو تاجدار صاحب اول خو ستاسو مننه او ستاسو د مینې مننه او ستاسو د دعوت مننه چې تاسو دعوت راکړو او دې طرف ته یو چکر لر راوستو مهرباني انجینیر صاحب دلته کې راغلي کلي کې مو یخني ده واوري وري کې په ملم جبه کې او په کالام کې دې موسم کې څونه فرق محسوس کو د کلي او د کراچۍ ځکه کراچۍ کې هم ډېر ښکلی موسم دی او د سمندر په غاړه ناست یو څه ویل غواړي موسم خو په کلي کې خو یخني وه واوري وې بارانونه ول جمع و ښه یخني وه او دلته خو ډېر ښکلی موسم دی او سمندر په غاړه یو ښکلې هوا چلیږي او ډېر ښکلی موسم دی جی زبردست قدرمند کو تاسو کتې شئ دا وخت کې ډېر ښکلی ماحول دی خو مجبوري ده سیاسي خبرې نن سبا د وخت ضرورت دی د انجینیر صاحب سره به خبرې وتري کوو ښه انجینیر صاحب بلدیاتي انتخاباتو هغه یو فیس چې وو هغه کمپلیټ شو بیا په بعضې اضلاع کې چې دی هغه انتخابات پاتې وو هغې دپاره الیکشن کمیشن هغه ډیټ اعلان کړو هغه بیا به باندې هغه سپریم کورټ ته خبره لاړه او پای ای ته به څه نظر ګورئ د الیکشن د معاملاتو ته یو پیرا الیکشن اناؤنسمنټ شو هغه بیا واپس کړی شو پای باندې اوس عدالت کې کیس چلیږي دا څه په دې باندې لږ پوه کړم داسې کار دی چې الیکشن کمیشن چې کم د فیس 2 د الیکشن اعلان کړو هغه هم د سپریم کورټ په وینا کړو خو په ایپټ آباد بینچ د پېښور های کورټ کم چې ایپټ آباد بینچ ته هلته څه کسان لاړل پالټي نه ده تلي یعنی جماعت اسلامي نه ده تلي مسلم لیگ نه ده تلي بله یو داسې غټه پالټي نه ده تلي چې انتخابات دي ملتوي شي خو څه عام کسان تلي ول چې یاره په کاغان ناران او دغې طرف ته یخني ده واوري دي او الیکشن کېدل یا کمپین کېدل مشکل نو دا دې ملتوي شي نو هغه چې څنګه ملتوي شول نو بیا الیکشن کمیشن سپریم کورټ ته دوباره لاړه اوس دوباره هغه شیډول چې دی هغه ریشیډول شوی دی او په 31 مارچ چې دی هغه به انتخاباتي او په 14 لواله د 18 پورې چې دی هغه به د نامینیشن پیپر د جمع کېدو ټایم دی نو ان شاء الله الیکشن بکی ها یې شپ درته وای دا کم کسان چې دا ولی لاړه مطلب د کمپین د وجی لاړه یا د واقعي د موسم د خرابتیا د وجی لاړه نو په دې هو تاسو خو پویږي چې ولی لاړل او ما هو تاسو کوي چې پالټی اندري او سو کسان تری وس زما سونه خیال دی دا تلی نه دی چاله غلی ول تاسو به ریکارډ شیر ته چې راشول ته سب پوزیشن دې سګه مګه حمیدال ته کی سیاسي صورتحال باندې سیاسي صورتحال دا دی چې دا کم چې لوکل ګورنمنټ الیکشن چینو دا په تنظیمونو چلیږي چې دا چا د کمې پالټۍ چې تنظیمونو مضبوطي او نو هغه پالټۍ په دې الیکشن کې فایټ په اسانۍ کولی شي او زو یم چې واحد ان پی او چې هغه په خپل ټایم لمخ کې مطلب د خپل کاندیډیټو اعلان کړی دی او هغه خپل هلې ځلې هم شروع کړی دی او نور د ها جماعت اسلامي خپل کاندیډیټ اعلان کړی دی او جی یو ای هم د خپل کاندیډیټ اعلان کړی دی هغه هلې ځلې نشته فلحال باقی مسلم لیگ شو یا پیپل پارٹی شو یا خاص کر بیا پی ٹی آئی شو د پی ٹی آئی ډیر زیات کاندیډیټ دی بابوزی تحصیل کې 32-33 کاندیډیټ دی زوم په تحصیلی بیرکوټ کې تقریبا شپږ وو کاندیډیټ دی نو په هغه ته لګه مسله دا هغه د وسه پوری د کاندیډیټ د نوم اعلان نه دی کړی خو امید دی چې پرون په بندي کال کې میټینګ شوی دی او مرسته چې دی نو زما په خیال نن ماخام به هغه قبل ترازی زو د سینه مچ کې دی شي چې د کاندیډیټو اعلان هغه په خپل لاس یا هغه ټیکټونو ورکی نو په دې ورځ دوکې ان شاء الله دا غو هو د پی ټی آی د کاندیډیټو د اعلان هو توګه د چین په ورځ دوکې بو شي ها دا ولی انجینیر شپ باقی کې می پارټیان شي دي جماعت اسلامي ان پی ام مسلم لیگ نور سیاسي پارټیان شي هغه د خپل کاندیډیټ اعلان کړی دی او حکومتي وخت کوم پارټی چې دا یعنی پاکستان تحریک انصاف دوی ولی د خپل کاندیډیټ داسې ایثار کو یا مطلب یو سسپینس یې ورکړی دی دا څه وجو کې دی داسې خبر ده چې په فیز 1 کې کله چې فیز 1 وشو نو په هغه کې دو ماتې ومونتو حکومتي پالټي چې ده نو په هغه کې بیا خان صاحب چې دی نو هغه پرسکټه کې د صوبې صدر کړو او هغه له خپل اختیار ورکړو
نو هغه وی چې اونګه با د 167-68 کم تحصیلونو چې پاتې دي نو په دې کې به اونګه د ایجنسیانو پر رپورټس باندې چې وینینګ کینډیډیټ یا الیکټیبل کینډیډیټ چې دی هغه مله نمونه راکړي او په هغه باندې به اونګه فیصله کو او بیا خان سي په مخ روزي کې د چینل مخ کې هغه دا ټول ام پی ګانې مې ګانې ال تر باندې ګال تر وخت هوله دا غولې یو بیان حلفی وته وایا یا دا غولې قول لوز اغست دی چې یاره ما کم کینډیډیټ وټاکو نو تاسو به هغه سره منډه ترډه وهی او د هغه حمایت به کوئ او د هغه مخالفت به نه کوئ نو هغه زما سونه خیال دی دې پیره چې دو ټکټونه ورکوي نو ډېر په سوچ سمجھ باندې او داسې کس له به ورکوي چې هغه واقعي هغه په هغه تحصیل کې هغه الیکټیبل یا وینینګ کینډیډیټ نو په دې وجه باندې د دو ټکټونه لږ لیټ شول. تحصیلي بریکوټ دغه راشو نو دلته کې د حکومت وقت که موږ وګورو د پاکستان تحریک انصاف هغوی په څو ورځو کې دا خبره چلېده چې ډاکټر امجد صاحب خپل خوري له کاشف له ټکټ ورکوي او هغه اوس هم هغه خبرې چلیږي نو دوی ته پس نظر ګورئ دې خبرې ته یا هغه دا فیصله د هغوی ټیک ته تاسو په حیثیت یو سیاسي شخصیت هغې ته پس نظر ګورئ نو داسې کار دی چې تاسو وګورئ نو په تحصیلي بیرکوټ کې ماسک سوای د کاشف له داسې یو کس تیار شوی نه و یا تیار کړی شوی نه و په کارونو په لحاظ باندې هر یو کس شپږ میاشتې یا کال هغه په استعمال شوی ورته ووایه یا په یو اوده باندې پاتې ورته ووایه هغه بیا لرې کړي دي خو کاشف د یو نیم دو کالو له هغه تیاره و نو اوس ګورو د لا فیصله نه ده شوي افواګانې دي څوک وایي چې یاره خل مطلب د خپل کاشف دا خوری چې د هغه ټکټ ورکړی دی خو لا فی الحال لا څه داسې څه فیصله ده حکومت وقت د طرفه یا د هغوی چې کومه کمیټي ده د هغوی د طرفه څه داسې څه فیصله لا فی الحال لا نه ده راغلي نو د کم پورې چې فیصله نه ده راغلي نو اسې موږ په یو داسې هغه په هوا کې ډزې کوو نو هغه زما په خیال مناسب نه ده. تاسو په ذاتي طور یو سینیئر سیاستدان یې ورسره سوشل ورکر یې مختلف کارونه تاسو کوئ کاشف یعنی دا کومه ایشو چې دا د پاکستان تحریک انصاف د تحصیلي بریکوټ د کاشف له چې دا ټیکټ ورکړی تاسو په نظر کې کاشف د دې شي اهل دی د دې ټیکټ تاسو څه ښکاري یا دغه سیاسي بیک ګراوند تاسو څه ګورئ؟ کاشف زوم سره زما سره په تحصیلي بریکوټ چې کله زو صدر ومه نو زما سره یوت په پوسټ باندې وو. اصلی خبره دا ده چې بهشک کاشف له دې ټیکټ ورکی خو کم تنظیمونه دي کم چې د پی ټی آی کم چې خلق دي چې د هغو پی رضای نو بیا کاشف هم ښه کینډیډیټ دی خو چې د هغوی پی رضای فرض که هغوی مخالفت کوي او بیا ورته ټیکټ میلاویږي نو دا به بدو ته مسله بیا جوړیږي په الیکشن کې. په دې تحصیلي بریکوټ کې موږ ډېر سینیئر کسان هم شته په پاکستان تحریک انصاف کې هغوی ولې نظر انداز کیږي ځکه تاسو هم په دې پارټۍ کې پاتې تاسو هغې روز پات د هغې کم د ټیکټ ورکولو هغه سلسله چې دي هغه تاسو ته معلومه ده چې څنګه ټیکټ ورکوي دا دومره سینیئر کسان چې په دې تحصیلي بریکوټ کې دي هغوی ولې نظر انداز کیږي؟ نو زه به دا وایم چې څنګه ما تاسو ته په مخکې په دې خبرو کې ووایم چې لا فی الحال یې هیچ چاله ټیکټ نه دی ورکړی او ټیکټ خان صاحب وایي چې زه به خپله ورکوم او هغه به هم د انټلیجنس پر رپورټس په تحت به زه دا ټیکټ ورکوم نو دا چې کله دا ټیکټ میلاو شي داسې کس ته چې هغه د هغې اهل نه وي دا هغې له باتی بیا موږ خبرې کوو نو هغه به بهتره وي. فی الحال لا موږ هیڅ نشو ویلی چې ټیکټ به چا ته میلاویږي کیدای شي چې داسې کس ته میلاو شي ټیکټ په دې پالټۍ کې ډېر داسې کسان دي چې هغه ښه تکړه کسان دي ښه د منډې تړې کسان دي هغه په ښه ودو باندې په تحصیل کې نائب ناظم په سیټ باندې پاتې شوي دي په ضلعي کونسلر په سیټ پاتې شوي دي په تحصیل کونسلر په سیټ پاتې شوي دي نو داسې کسان شته چې هغه خواهش هم لري او په تمه هم دي خو چې اوس د ټیکټ اعلان وشي نو بیا به په هغه کینډیډیټ باندې بحث کوو چې آیا هغه د دې اهل وو که نه او دا ټیکټ ورته میلاو شو دا به د پی ټی آی په حق کې زی دا خبره که نه به زی نو فی الحال خو لا هېڅ نشته. انجینیر صاحب داره ته ووایه ټیکټ نو وروسته کوم خبره چې راځي د تحصیلي بریکوټ په مسلو یا د هغې په کارونو باندې په کار ده په تحصیلي بریکوټ کې بلا داسې مسلې دي که پرس که تاسو هم ظاهر خبره ده الیکشن ته ودرېږي تاسو ته خدای پاک کامیابي درکوه کمې تاسې د غټې مسلې دي یا به تاسو د حل کولو کوشش کوئ یا ستاسو په نظر کې دي؟ زه به دا ووایم چې د هر کینډیډیټ د پاره کم چې وګټي
کم چې د تحصیل میئر یا چیئرمین جوړ شي او نه خبره خدا ده چې د ټی ایم ای چې کم فنڈ ده یا چې کم هغه ته اختیار میلاو شو چې هغه اختیار صحیح استعمال شي چې هغه اختیار چې ده صحیح هغه اختیار چې ده صحیح میلاو شي او بل دا ده چې کم از کم هغه کرپشن ونه کی ځانه اساسي جوړی نه کی زه هم ټول غټ پوینټ دا ده د دې سره سره زوبه دا وایم چې زونګه تحصیلي برکوټ چې دینو په دې کې ډېر اوس سټارټر هاوس دی دلته نشته په دې کې د ټی ایم ای سره زوایم چې بدري ګاډي دی زیات ګاډي هر ویلیج کونسل له یو ګاډي پکار دی د هر ویلیج کونسل صفائی پکار ده د دې سیوریج لاین نشته د دې تاسو وګورئ زونګه د کویانو کمی وبچی دی هغه ګنده شو دی بل شپار کور کې کډر وته دی او هغه لیک شوی دی هغه د کویانو ته دا وبزی ٹھیک شو ډیر ډيري مسلې دي خو خلوص پکار دی نیک نیتی پکار ده او د ټول لغټ دا دی چې د ټی ایم ای چې کم پاور دی د ټی ایم ای چې کم فنڈ دی چې هغه فنڈ په علاقې ولګي او هر علاقې ته هر ویلیج کونسل ته هغه ته حق دا هغه حق ورسی بل خبر ده چې الله چرته مالا کامیابی راکړه زو دا شرطي وایم چې زوبا کپ آزاد ګټما کپ د پالټۍ په ټیکټ ګټما خو زوبا د ټول د تحصیل د عوامو کاندیډیټ بیم زوبا د ټولو د ویلیج کونسل د چیرمینانو کاندیډیټ بیم د یو مخصوص د پالټۍ د ورکرو یا د یو مخصوص د پالټۍ د چیرمینانو میر بنایم زوبا د ټول ځان سره دسی یو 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 موټه بتی جوړوم او هغه به متحد کوم او ان شاء الله چې څه کارونه دا په مشورې بکیږي ډیر مننه قدرمند کوونکو تاسو خبرې واورې دي د انجنیر صاحب چونکی دا ماحول ډیر زبردست دی خپل هواګان جلی خو د سیاسي خبرې کول دا زموږ مجبوري ده نن سبا ماحول داسې دی بلدیاتو الیکشن را روان دی د یو بل پروګرام پورې خپل کوربه تاجر الملا سره د پروډکشن ټیم اجازه ورکوي د لوی الله پامان